زمانه 56 کروڑ روپے نن خو ملک صاحب تا خان صاحب تا نواب صاحب تا پکار باندې ځان بد ښکارا کیږي نن هغه زمانه وګوره تاجران وګوره پیسې نیولې دي مزدور پسې کم مزدور چې دغه کله روانه دی په خپل ګرځي الله تعالی به څنګه جواب در کوم چې کوټه شي مې په مسلمان خرڅ کړ دي منډه والے کس اعلان دی ورته یره دا کپڑا خراب ده دیکھیے وہ عیب دی هغه څه عیب دی پکې وي ما ته چې دا عیب دی پکې اوس الی کناله وي هغه ما ته وی چې بس اوس نالم پیسې رانه واغشتي وي ما خپل پیسې ورکړې د جیب نه نقد پیسې نور رويستي وي خپکه ګم دوکه د سرمام کړي مام د کوټه پیسې درکړي ستا ایمانداري ته ما وکتل کپڑا ستا دا کوټه کپڑا ز په نقد او په اصلي پیسو باندې علم الله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه قسم دې ک دوکه مې کړي ونه دا دوکه مې ځان سره کړي و الله امر ناراضه شو بندم را دا شو پیسې ملو شو زما محترم مسلمان بل مسلمان ته پپټه دعا کوي دا الله ډیر زر قبلې ځکه زمونږ پیغمبر فرمایلی دي او هغه خبره کې دروغ نشي کېدی نننی درس کې نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې د انسان رزق ولې کمیږي د هغې یو وجه خولې ده نبی علیہ السلام مبارک وفرمایل چې یو انسان د رزق نه محرومیږي الله د ده بره رزق پوره لیکلی دی ډیر رزق یې لیکلی ده دپاره خو هغه د ده نه په یوه وجه باندې قطع کیږي او هغه وجه زما پیغمبر وفرمایل چې هغه ګناه ده یو انسان د الله د هغه د پاره رزق لیکلی دی نو دته خو پته نشته چې ماته دا رزق رارسي نو د هغې نه مخکې دې څه ګناه وکړي نو الله خفه کي نو هغه رزق ته واپس شي ملو شي ورته خو کم ورته ملو شي یا ملو شي ورته خو په مشقت په سره ورته ملو شي او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي چې انسان په ګناه سره د رزق نه نه بلکې د عمر نه محرومیږي چې څنګه په ګناه سره رزق کمیږي داسې په ګناه سره عمر هم کمیږي او نن بله خبره کوم نبی علیہ السلام فرمایي د ګناه پرېښودو څلور انعامات هم نن تاسو ته قرآن ذکر کړي دي قرآن د هغې تذکره کړې ده چې کوم انسان د الله د رضا دپاره ګناه پرېږدي څلور یا پنځه انعامات دي د پرېښودو چې الله څه ورکوي وی د ټولو نه مخکې د ګناه د پرېښودو لومبې انعام چې الله ورکوي الله قرآن کې وفرمایل ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا الله وفرمایل څوک د الله نه ویرېده ګناه یې پرېښوده من امره یسرا الله وی دی چې کوم کار کوي دا به ورته آسان کم دنیاوي کارونه به آسان کم دته مخې به ورته کولو کم دته یو انعام دا الله ذکر کړی دی په قرآن کې چې د ګناه پرېښودو سره الله مخه انسان ته کولاوي څوک ګناهونه پرېږدي الله وی بندې دروازې ورته کولوم یو انعام بل قرآن کې الله دویم انعام ذکر کوي چې ومن یتق الله یجعل له من حیث یرزقه من حیث لا یحتسب راغلی دی قرآن کې الله وی څوک ګناه نه کوي ګناه پرېږدي دویم انعام دا د رزق ولا د داسې ځای نه ورکوم چې د ده د هغه ځای نه ګمان څه کې تصور هم نه کېږي زما محترم د رزق باران کېږي انسان باندې ګناه کټ کېدو باندې دویم دریم قرآن کې الله فرمایي چې هغه دوه انعامات دي یا درې انعامات دي چې هغه به الله په آخرت کې ورکوي د ټولو نه مخکې اسانه معامله قرآن کې الله فرمایي د الله نه ویرېده ګناه یې پرېښوده د ده به الله ټول ګناهونه معاف کړي او په مقابله کې الله وفرمایل جنتان جنت به ورکوي زما محترم دا د ګناه د پرېښودو ډېر لوی دغه دی وی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د تقوا دا عالم وی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په بینک بیلنس چې وکته نو 56 کروڑ روپۍ ورسره د هغه وخت 56 کروڑ امام صاحب و چې د امام صاحب تقوا وګورئ یو پیره روانو سخت نورو په سخت نور کې د کستاسو خیالي د دیوالونو چتونو د لاسه داسې سوري لګوندې راغلي دغه سوري به پرېښوده په نور روانو چاته تپوس وکړه حضرت په سوري ولې نه ځې په نور ولې روانې وایي دا محلې والا دا ټول زما قرضداري دي هسې نه چې الله وایي چې دا ستا قرضداري د دې د نور مانه د دې د کور د سوري نه تا فایده اخیستې ده په هغې تلې د الله نه یریږم داسې دغه تقوا وه زما
د قرضداري د کور د دیوال سوري شاته به هم نه ته زما محترمو دا د هغې د تقوا عالم او د کاروبار و یو پیرا یو خپل دغه ته ووې کارکونو ورسره مانه 40 افرادو به ورسره په دوکان کې کار کو خلک به ورته خفه کېده چې الله هغه یو سړی و منځ کې راته یو واقع رایاد شو ماشومان هم ناسي خو د ویم یې درته کنایاتو کې درته ویم یو سړی الله مالک بس مال لاکه هر څه چې دی خو مال پکار دی د حرامو راکه خو مال پکار دی بس یو پر اختراله ورته وي مال غواړي د چا عمره مال غواړي لړ شه په چا ګوته کېده نو د هغه عمره مال به درکړي دی لړه د زرګرانو مارکیټ ته لاړه او د ټولو نه مالدار زرګر کته چې چا سره سر سپین ډېرې خو هغه مالدار یې کړه چې وې کتل یو دوکان پکې د ټولو نه غټ دوکانو یو سړی پکې ناستو بلا کسانو پکې افرادو پکې کار کو د هغه دوکاندار نه د نوم تپوس وکړه ګرځېده را ګرځېده کس ورته مالک ورته اشاره وکړي باتریا غوندې ښکاره کېږي ولې ده ورته نو یاره جي ستاسو نوم دی هغه ورته نوم درته یم خو وایه څه وې څه دې پکار دی وي نه وایي ما د الله نه سوال کړی چې الله مالا مال راکه د حرامو راکه خو مال راکه نو الله پر اختر ولېږله ما ته وي د چا په شان مال دی پکار دی څونه مالدار ځان غواړي نو ما ته الله وي نو زه رالم په ټولو زرګرانو کې راته ته مالدار ښکاره شوې ما وي ستا څه نوم دی چې الله ته وویم چې دومره مال راکړي هغه ورته یې ګوره خدای ته وګوره دا کارونه کوي وایي دا څه وی وایي راشه خپله واقعه درته کوم کښېنو وایي دا کارونه کې کنې دنیا او آخرت به دې برباد شي په دنیا کې به هم د مال د استعمالېدو نه وایي دا څه وی وایي داسې کار دی چې زما کور واله وفات کېده چې کور واله مې وفات کېده زما کور واله سره ډېره زیاته مینه وه ما کور واله ته وي که ته لړی زه به په دې دنیا کې څه کوم زه به هم د پسې مړ شم ما ته کور واله وي دروغ مه وایه د سړو فطرت دا دی ابتدي تېره بل وعدې کړي وایي زه جذباتو کې رالم غوسه شم لاړم نهي ته مې ووې وایي د ځان نه مې د متیازو ځای د ویښ نه کټ کړ او رالم ښځې ته مې کېښوده چې ښځې دا وګوره دا ستا مینه ده بس ستا په عیشت کې مې ځان معذوره که وګوره وی ښځه مې چې بس تسلي مې وشوه وی د الله شان ته وګوره زما ښځه جوړه شوه واپس وی چې جوړه شوه لکه زمانه تېره شوه کومه چې بشري تقاضا ده نه پوره کېده ما ته ښځې وی چې خاونده زما ستا خو نوره نه کېږي بس ما له طلاق راکړه ما وی ښځې ما خو ستا دپاره خپل ځان معذوره کو ته اوس زما نه طلاق غواړې ما ته وی یو کار کېدی شي ما ته زما د عزت خیال وساته ما ته وی چې ستا څومره نوکران دي ټول په نمبر یو شپې له رالیږه نو د سره پاتې کېږم کني د نظم وی دا څومره چې ته وینې دا ما سره نوکران دا زما د ښځې ناجایزه مړونه دي او بعضې پکې زما حرامیان اولاد هم دی زما محترم زما غوندې نشي ګورې وی زه پوه شم رالم ما وی الله مال مې نه دی پکار چې څومره ظاهر مال ډېر دی یو خبره کوم څومره مال ډېر دی دومره پریشاني هم ډېره ده زما محترم نو خبره مې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کوله وی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خپل دغه ته ووې کارنده ته چې دا یو کپړه ده یو تان دی د دې عیب بیانوه دې کې عیب دی دا کوټه کپړه ده عیب به ورسره بیانې نو هله به یې خرڅوي وی ما وی ښه جي امام صاحب چېرته لاړه وی ډېره زمانه پس چېرته یو کس راغی ګاک راغی کپړه یې واغسته هغه نه ایر شي و هغه کپړه واغسته لاړه امام صاحب چې راغی تپوس یې ته وایه حضرت کپړه مې ډېره ښه خرڅه کړه عیب دې پکې بیان کړو چې دا عیب دې پکې وی نه حضرت عیب خو دا داسې چل کړی دی هغه ټول زمانې 56 کروڑ روپۍ نن خو ملک صاحب ته خان صاحب ته نواب صاحب ته په کار باندې ځان بدې ښکاره کېږي نن هغه زمانې وګوره تاجران وګوره پیسې نیولې دي مزدور پسې کوم مزدور چې دغه کړی روانې دی په خپله ګرځي الله تعالی به څنګه جواب در کوم چې کوټه شی مې په مسلمان خرڅ کړی دی منډې والې کس اعلان دی که ورته وي یاره دا کپړه خرابه ده دیکھ یو عیب دی هغه څه عیب دی پکې وی ما ته چې دا عیب دی پکې اوس یې الې که نالې وی هغه ما ته وی چې بس اوس نالم پیسې رانه واغشتې وی ما خپلې پیسې ورکړې د جیب نه نغدې پیسې نور راویستې وی خفه کېږه مه دوکه د سره مام کړې مام دله کوټه پیسې درکړی ستا ایماندارۍ ته ما وکتل کپړه ستا دا کوټه کپړه زه په نغدو په اصلي پیسو باندې الم الله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه قسم دی که دوکه مې کړې وه نو دا دوکه مې ځان سره کړې وه الله م رانه رضا شه بنده م رضا شو پیسې م میلو شوې زما محترم نن مو ته رزق پسې ګرځو خو رزق طریقه مونږ غلطه دغه کړې ده په حرامو نبی علیه صلات وسلام مبارک داسې مجلس کې ناستو एकदम په بړک بړک په خندا شو وی عمر فاروق ته تپوس وکړه د الله رسوله
ته خو موږ چېرته داسې خندا د نبي علیه السلام شان دا چې صرف ضحک به یې کو تبسم به یې کوله صرف دا مخکني دوه غاښونه به یې ښکاره کېدل او بعضې ټایم کې په بړک بړک په خندا هم خو شو دا به کله کله نو عمر فاروق ته تپوس وکړو د الله رسوله ولې خاندئ ته خو موږ په خندا نه یو لیدلی نبی علیه السلام ورته ما ته د آخرت یو معامله را یاده شوه دې خبرې ته توجه کوي جي الله دې موږ داسې نه کړي خبرې ته توجه کوي وایي د آخرت یو معامله وایي د قیامت په ورځ به الله دوه کسان ودري د یو به په بل باندې حقي الله دې موږ د مسلمان د حق نه وساتي ټول شوق سره امین وایي د یو به په بل باندې حقي نو دا کوم د چا چې حقي الله ته وایي الله د زما په دنیا کې حق والد مال حق راکړه او هغه به سره به هیڅ هم ني تر دې هغه سره به نیکۍ هم ني الله ماله د ده نیکۍ په کار دي الله به ورته د ده خو نیکۍ هم نشته دا خو ګناهګار دی بس الله د ما حق یې والی ماله حق په کار دی وایي دغه ټایم کې به الله به ده ته بنګلې وښیي د جنت محلات به ورته وښیي چې د هغې دیوالونو به په یاقوتو مرجانو ختلي او پکې څلور به نیرونه بهیږي ما مخکې د جنت تذکره کړې وه او حسن واله وینځې ښکلې ښکلې غلامان او ښکلې ښکلې جینکۍ به پکې ګرځي دی به وګوري الله نه به تپوس وکړي الله دا د کوم پیغمبر ده دا د کوم پیغمبر ځای دی الله به ورته دا د پیغمبر ځای نه دی دا د هغه چا ځای دی چې څوک د دې قیمت ادا کولی شي دی به سره دغه تپوس وکړي دا حق والا الله د دې قیمت څه دی الله به ورته د دې قیمت دا دی دا تا چې د ده چې تا باندې مانده کمې پیسې د دنیا کې د تا نه کمې پیسې والي هغه حق ورته ماف که مقابله کې دا در کوم وایي الله ته وایي الله حق مې ماف کړی دی مقابله کې به ورته هغه میلو شي بیا به الله هغه کس ته وګوري چا چې حق والي ډېر کمزورې سر به یې ښکته کړي ګویا چې جهنم ته به رواني د مسلمان حق یې والی دی وایي الله به په هغه باندې هم خفه شي ورته به ووایي داسې مزه دا خپل ورور هم د لاس نه ونیسه او دننه یې که جنت ته زما محترم د الله دومره رحیم ذات دی دومره کریم ذات دی د الله داسې ذات دی نبی علیه السلام چې دا واقع وکوله منځ کې په ژړا شه وایي قسم دی چې د بندګانو حال وګورم د الله سره نافرمانۍ داسې کوي لکه انسان ته به وایي چې ده سره څه دشمني ده موږ د الله نافرمانۍ داسې کوو ته به د سره دشمني ده نو رزق ورکولو والا الله دی خو لیکن رزق باندې انسان د دې د وجې نه د ګناه د وجې نه انسان رزق قطع کېږي حدیث ته خو کېدی ښه ان الرجل بېشکه سړی چې دی لیحرم الرزق خامخا محرومیږي د رزق نه بالذنب په ګناه سره یصیبه چې دی ګناه وکړي ان النفس بېشکه نفس چې دی لن تموتا نه مړ کېږي حتی تر دې پورې تستکملا چې پوره کړي رزقها رزق تر هغې به انسان نه مري تر کومې پورې چې رزق نی برابر کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین الله موږ چې کوم درس ورسته خدای خپل دربار الهي کې قبول او منظور کړي د دې درس په برکت باندې حاضر مجمع ته خدای په نظر د رحمت شفقت الفت او محبت باندې خدای وګوري الله دا ستا رضا له راغلي دي په دې یخنۍ په موسم کې الله چې د بړستن نه پاسېدل هم خدای ګران کار دی په دې وجه او په دې سخت دغه کې الله دا ستا در ته ناست دي ستا دروازې او چوکټ کې ناست دي خدای د دې زړونو کې څه قسم مشکلات دي الله په خپل دست قدرت ختم کړي الله چا باندې څه قسم مصیبتونه دردونه پریشانۍ بیماری دي خدای په خپل دست قدرت ختم کړي د دې حاضر مجمع په زړه کې څه قسم شرعي حاجات دي الله د خپل در نه پوره کړي الله د چا کاروبارونه کمزوري دي خدای کاروبار کې برکت واچي د چا رزق کمزوري دی خدای د حلال رزق د اسمان نه په خدای د حلال رزق باران وکړي الله څوک قرضدار دي خدای د قرض د عذاب نه خدای وساتي د چا په زړونو کې نفرتونه دي بغضونه دي خدای نفرتونه بغضونه خدای په الفت او محبتونو باندې خدای بدل کې الله دا کړي خدای په اتفاق او اتحاد کې کوم مرګرو چې د درس ته په دې یخنۍ کې ازيري کړي د خدای قدمونه په تله د نیکۍ کې واچي دا کتاب ور د جنت ته دنه کېدو سبب او ټیکټ خدای وګرځي د دې پوجي خدای د هر قسم آفات او بلیات او اتفاقي حوادث او تانو کچرو هسپتالونو نه خدای وساتي او پوخت ځن کدنم دا کړي په جبر اولي چې لا اله الا الله محمد رسول الله